غریب غر کړی دی خو خدای دی تبا کی نر پکې چې دی نو یو عمران خان خدای پاک نر پیدا کړی دی او الله دی ور لور کی مت زمونږ عمران خان ته اپیل دی چې د ټولو سبزو والا لاک لاک روپے ورکی ولاړی کار ته ولاړی گاګ ته ولاړی نو چې گاګ نشته نو دې څه کوي چې ولاړی رحیم ګران کتون کو زلی بیا تاسو خوګ دوست تاسو خوګ ملګری ملک سلطان تاسو سر آزاد نیوز په شمنه حاضر ده قدر مون عزت مند دا وخت په مردان کې موجود يم د مردان په بازار کې تاسو مینه چې دا منډای دا دی وخت ریړیم لګیدلی دي او پروتم لګیدلی عوام ډیر خاموشه ده او عوام چې کم دي بالکل تاسو ګوري د دوی په چیرو ناغه مسکان شته پریشانی ده کتون کو دوی سره به خبرې تری کو چې آیا د مهنګای پوزیشن کم حد تر ورسېدو آیا مهنګای نن په ملک کې کم حد تر روانه ده لکه موجوده حکومت چې ډیر ورته امپورټډ حکومت هم وي د دوی دا وینا وه چې موږ به مهنګایي چې کله به مخکې سیوا شوه نو دوی به ریړو ولم تل او دوی به دا خبره کوله چې یاره و عمران خان مهنګایي ډېره زیاته کړه اوس نن ګورو چې د دوی حکومت دی چې د دوی په حکومت کې مهنګایي څه پوزیشن دی دا وخت کې مردان کې ولاړم کتونکو ساسو ټیم نه خرابوم راځئ د دې عوام سره خبرې تری کړو د ریړو والا سره هم خبرې تری کړو چې پوزیشن څه دی تاسو به وینئ هېڅ چېرته مځئ زموږ سره اوسئ آزاد ون نیوز سره اوسئ سلام اور جانا سنگ خیر دے شکر الحمدللہ رو ردا رتو ہے چے نن سبا گاک سیوا دے کنا نہ یار گاک خود بالکل دنیش برابر دے زکہ چے ہر سگران دی سوداگانی گرانی دی پدے وجہ باندے گاک دنیش برابر دے روزگار پٹا پ ولاڑ دے نو دا مہنگائی جی کم دے لاول دی عمران خان حکومت خو کو اس دا حکومت کرے یار پا ٹائم کے دونوں مہنگائی نو دے ٹائم کے خروز پرواز سوداگانی پ بر روانی دی روز تر روز نرخونه بڑاوی گی السلام علیکم وعلیکم السلام کاکا نن دا مہنگائی سے پوزیشن دیتا سو بازار تراغلی ایدل تک تا سو فروٹ سبزیاں ٹماٹر رکھ لئی آیا مہنگائی نن سی وادا او گدی عمران خان حکومت کی سی یہ نن سی وادا نن سی وادا دا کہ غڑی تقریبا شل کم سلور سو یا لس کم سلور سو وہ جی 500 دا پاسا خبر دی نو دی حکومت کے زیادہ مہنگائی شروع شو نو دی حکومت تے میسج ور کول ور سے پیغام ور کول یار جی بس منگا غریبانن خلک تیاری مار او کودالی وو دغه سره غوړی نشو برداشت کولای نور خرچې لکه خامخا به مطلب داره چې دا لکان او چې دا شیدی دا به خامخا لارو ته وځي ځکه چې تا ته به جمري خبرې ته غوږ کړه او نار دي ده تا نو ته به ارسه ته غاړه کړي خبرې ته غوږ کړه په ایمانداری د تیمه چې بیهی لکه کوداری ته ناستی او هغه موږ له 400 روپۍ ورته راکړي خبره ته 400 زه غوړو ته کم که غوړو ته کم که ډاکټر ته کم خبره ته غوږ کېده کم شي ته کم خادای ته کم ټول نه جوړو ته کم کمې پټې سره تا یار دا یو سم په هغه نه ساتم دا پټې مټې نه نه تست په خیال دا موجوده حکومت خدای کا عمران خان یار هغه خو لا خو ځکه دا خو نور په داله تیل چې کم دینو دا یو بل نه مې واره د خدای ګاډي خو نه ما ځکه دی اړې ماره ما او دا چې مې واره ده چې په هغه حکومت کې او 30 روپۍ نور مو ګران شو اوس چې اباس کو نو خامخا دغه هم سیوالی دا کریانه به خامخا سیوا کوي جی کتون کو دار اور دے پدی وخت کی دا امونه واغستل د سره سو خبري کو السلام علیکم و علیکم السلام روزان الاول دا پیسې جب ته واچو خا جی مهرباني تاسو واغستل من امونه واغستل جی او پدی وخت کی دا زمون د پارا یو ډیر ګران بازار دے د غریب سړی د پارا غوړی والی شپږ سو روپۍ دیاري دا پاغه باندې هغه وړو والی چینی والی پاغه غوړی والی دا حکومت ته درخواست دی چې د دې لپاره د مهنګۍ څخه سوچ وکړي نن تیل 30 روپۍ لیټر سی واشو د 500 او د 100 روپو تیل تا ته نن نه چي نو اخیر لکه د دې به مخ کې څه ریزلټ وزي څه به کیږي نو دا حکومت ته درخواست دی مشرانو ته زموږ قوم مشران دي چې په دې او امت باندې رحم وکړي په خپل قوم باندې خپل پاکستان باندې رحم وکړي او دې لپاره دوی څه سوچ وکړي چې بای مخ کې بعد غریب عوام به مخ کې څه کوي نو بس دا اجي کتن کو دا ریڑی والا ولار دیر السلام علیکم وعلیکم السلام دا ول یار ته داخلك په کودالو په بیلچو وی دا دور غران مونږ له ایر اجي پیټرول غران شو یار یو سیس غران دے کرایانی دی بس خرچی دی بس یو غو زمونږ په ټول 70 روپے مزدوری دا او کسانم بالکل غاګ تم رات تکلیف دی غاګ کم نشتا بل مونږه ما سه ناستیو بس غنټه پاس یو غاګ راځي غم راتوی غران دی چې دا رته وایا
چې سکال اندواني ارزانه دي ګراني سخ کال ارزانه دي خو زمونږ مزدوري پکې نشته دا د لاکو روپو مال پروت دی د لاکو خټکی راغی زمونږ عمران خان ته پیل لی چې د ټولو سبزو وال لاک لاک روپۍ ورکی عمران خان له ورکی چې عمران خان ورکی مونږ آی آی پی ٹی آی مونږ پی ٹی آی کسان یو خو جیبونه مو منګکان ټوپونه وای دا مالونه خرڅو مزدوري نه کوي غوړی په 500 روپۍ کیلو دي اوړه په 1400 روپۍ تروړه ده نو مونږ د منډې نیمې پیسې خورو او نیمې منډې والا له ورکو الټه دا ټول بازار والا قرضداري دي عمران خان خو تاسو سره پخپل خپل ورستلی و چې یاره بهیر دی چې دا انپورټ حکومت لرو نه آی آی پی ٹی آی مونږ اوس په عمران خان له وټ ورکو خو چې د غریبانانو لسه ورکي نه دا راته ووایه چې اوس دغه په حکومت کې مینګه گزاره کوله که په دې حکومت کې یار جی پی ٹی آئی حکومت ځکه صحیح وو چې هغې کې رشوت بند و او دڑاکې مڑاکې بمونه خودکش دار سر سپچا وه نو مونږ له پی ٹی آئی حکومت پکار دی دکاندار په یو ریړۍ کې هم نشته د دې وجه څه ده راځئ دې کې یو ریړۍ والا ولاړ دی ده سره خبرې ترې کوو چې دا دکانداران ول نشته السلام علیکم روکی لږ را نږدې شه دا ریړۍ ټولې ولاړې دي او په دې کې یو هم چې کم دی ریړو والا نشته د دې وجه څه ده ګاک نشته او که دوی چې کم دی مایوسه شوي نو بس وجه دا ده چې خلک ولاړې کار ته ولاړې ګاک ته ولاړې نو چې ګاک نشته نو دې څه کوي چې ولاړ دي دا ریړۍ اوس د الله په اسره ولاړې بس الله په اسره باندې ولاړې او که سودا روم مزدوري مزدوري نه کوي نو څه لې راوړې د کومې پارټۍ سره تعلق لري دغه نېشنل پارټۍ سره تعلق ساتم د سو سپورټ میاګسته وړوله و دې غستل نه ګران دي په دې ته پوتونه کومه اوس پسې کې کور ته بس وړې نو اوس ګورم چې کوم دی که چتارزان میلو شو نو لادیمی وړل غواړي وړوله نو هغې دپاره خو به ته ایران ته ځې دا وړي دي نو دا دلته خو خیر چا نه تپوس کوي 450 کرېټ ورکي دا وړوکې دی د شلتالانو ده نو اوس ګورم که دلته میلو نه شو بیا منډۍ ته کوشش کوم کېدای شي منډۍ کې ما ته لهاوجي ته شلتالان ولې خوري دا چا له وړم جي تپوس له اوجي لکه غریب ته چا وي چې تپوس نو دا خبره هم صحیح ده خو ځینې وخت مجبوري راشي د انسان داسې چې ته دغه کوي که نه څنګه تاسو په دې حکومت باندې تنقید کوئ که نه دا خو ډېر ښکلی حکومت دی دی خو چې راغلی دی نو مطلب دې هر څه سم شوي دي خیر جي پیل خال خو هېڅ نه شو ویلې دې باره کې ځکه چې د دې خو لامیاش هم نه ره شوي نو بس لیوني خو یاره دا کمال دی نو لیوني کېږو به نه کوم حال دی سی چل شوی پته پیټرول دار 30 روپۍ ګران شو که نه مونږ به یاره دا غریب خلک به څه کوي مونږ به څه کوو دلته سبزیانو کمال دی اوس ګرځېدمه نیم کلو مې ټماټر واغسته نیم کلو پیاز ولله چې دلته مزدوري میلاوېږي نه په 180 روپۍ لیټر پیټرول دي چا سره نشته دی له گاډو والې ته ور ټول خوشي ګرځي شریف پی آزاد کو اوسه پورې نا جوړو اوس جوړ شو دا ټول غلې دي ډاکوان دي عمران خان زنده باد آی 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 دا رانه ثناءالله نه یا پوډری غلی اوسه پورې پوډرو کې نیولې اوس هغه راغلی دی اوس هغه وزیر شوی دی نواز شریف باندې 1400 روپۍ دي هغه راغلی دی هغه اوس وزیر اعظم دی رواری هغه بل غل چې دی هغه راغلی دی وزیر اعلی دی بازار کې د مهنګایي څه حالت دی مهنګایي حالات بیخي تباه دی ډی ته کا غریب ټول ډی ته کړی دی غر کړی دی په 1500 روپۍ کلو غوړي به دې کم ځای نه روړي پنیم سوا پرې دا غټ 1500 باندې به کم ځای نه روړي په 180 روپۍ دې پیټرول وا چټولې 100 روپۍ وګټي لکه غریب ډی دشه وي دې بیخي غریب غر کړي دې خو خدای دې دې تبا کی نر پکې چې دین یو عمران خان خدای پاک نر پیدا کړي دې او الله دې ور لور کی مت چې غر کی دا تبای کی دا نواز شریف ډلا شاباش شریف ډلا مونږ ټول عمران خان سره یو دې راو تختې دې ولې چوک راو تختې دلو اخو دې دل پکره زه ټیم ورک چې موږ حکومت ختمو هلته نه په لندن کې فیصله وکړه چې دې سره څه دي او ګڼ کپان دي هغوی د کوره روزي رانا ثناء الله خو دې روته د پینډیک ته او په تاسو چې باید دا ګیلاسونه در ایشتل کنه او دا سیلینګ نه معنی کو شیلینګ ایس پروا مې پینښتا او دا ځل ګبیا عمران خان اوه ای زما ځان پرې دا زما یاسبین زوی دام ته قربان د عمران خان نه او دا دې نه خرم قربان نه پی ٹی آئی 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 عمران خان زندہ آباد عمران خان زندہ آباد جی ناظرین اس وقت ہم مردان میں کھڑے تھے ہم نے اپنے انٹرو پشتو میں کیا تھا لیکن ہم اس پروگرام کو کلوز اپ کریں گے اردو میں یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ یہ مردان کا وہ منڈی ہے جہاں پہ آپ کو فروٹ اور سبزیاں یہاں کے شہریوں کو یہاں سے ملتا ہے
लेकिन आज ये जितने भी आए हुए हैं ये सब यहाँ पे गा के और ये ख़रीदने भी आया। यहाँ पे हमने रेहड़ियों वाले से बात किया, रेहड़ियों वाले भी ये कहते हैं कि तेल की वजह से यहाँ पे महंगाई हो गई और कई रेहड़ियाँ तो ऐसी थी कि उसका मालिक भी उनके पास नहीं है, जो रेहड़ी वाला है वो भी मौजूद नहीं है। जब उनसे हमने पूछा गया तो वो कहते हैं गाहक है नहीं, सुबह से कड़ा कड़ा हो गया, हम थक गया, इसलिए हम एक साइड पर हो गया, दिल बर्दाश्त हो गया। इस सौदे को जब हम देखता है तो हम हैरान हो जाते हैं कि अगर ये शाम तक न बिका तो हमारे बच्चों का रोज़ी कम कहाँ से लेके जाएंगे। दूसरी जानब आप देख रहे हैं कि यहाँ के आवाम ने जो बात किया, यहाँ मेरे सामने खड़े हुए इन सब ने इमरान खान जिंदाबाद की आवाज़ भी लगाया और इन्होंने ये भी कहा, जैसे ये बुजुर्ग मेरे साथ खड़ा था, इन्होंने कहा कि इमरान खान के लिए मैं अपने इस बच्चे को भी कुर्बान करता हूँ। आज भी ये महसूस हो रहा है कि ये सब आवाम इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है और मौजूदा हुकूमत से ये सब